چې اوس چوک برو جوړ کی زرا دې خورې یا راورې په پښتون یې تجربه کی تجربو له پیدایو حدیثو له پیدایو عزتونه مې تار تار شول عظمتونه مې تار تار شول خوندې مندې بې پردې شوې ظلمي ټول خو یې خالقه ته یې وینې ته خبر یې د پردو جنګو شهیدان شول اتلان مې ټول وده دي باباګان مې ټول وده دي د جرګو خلق مې نشته د خبرو سړي مړه دي دستار هغه په سر کو چې سر یې روپۍ نه دی دستار هغه په سر کو چې سر یې روپۍ نه دی دا مې لویه المیه ده د خپل حاله خبر نه یو د خپل پاله خبر نه یو هر څنګه مې دشمن دی راته خپل ورور کینولی هر څنګه مې دشمن دی راته خپل ورور کینولی زما الله زما ګریوان دی عجیبه شانته امتحان دی خپل تاریخ نه خبر نه یو که خبر یم حسنه هغه دومره خبر یم دروغجن مې ټول حساب دی په عذاب پسې عذاب دی السلام علیکم زه حلیمه زینی او د مو چینل ټیم ټاپک دی د دغه په باره کې دی چې زه په خپله ژبه کې تو سره څه خبرې کوم پردې ژبه زده کول کلوی کمال دی پردې ژبه زده کول کلوی کمال دی خپله ژبه هیرول بېکمالي ده بسم الله الرحمن الرحیم زما خوږو ورونو قدرمندو خویندو درنو ولمنو د ټول نه اول ستاسو ته سلام وړاندې کوو او سلام وړاندې کول نه پس دا هیله لرم چې ستاسو ټول روغ جوړ ښاد او آباد وئ د دې خپلو څو خبرو د دې سره کومه چې د پردو ژبو خلاف نه یم د پردو ژبو خلاف نه یم خلاف د دې یم چې خپل یې هېروینه ګرانو اوریدونکو او لیدونکو چې زما د اوسپره څومره ولیدل څه مې اوریدل او څه مې وزغمل نو هغې بیان کول پره زما نه ټکي نشته زما سره الفاظ نشته زما سره تورې نشته راځمه په د خپلې موضوع باندې او تاسې ته ویلل غواړم چې د یو قام شناخت یو قام وقار یو قام عزت د یو قام درناولی د نورو خبرو سره د دغې مورنۍ ژبې سره تړلې شوي دي د یو قام په پرمختګ کې د مورنۍ ژبې اهمیت موږ ته د بچه خان بابا د دې کول نه پته لګي بابا فرمایي کوم قام ته چې خپله ژبه سپږه شي هغه قام سپک شي او چې کم قام نه خپله ژبه ورکه شي هغه قام ورک شي صدر صاحب د دغې عمر تجربات مشاهدات نفس سوچونو فکرونو سیمت د دغې خپلې مورنۍ ژبې طرف ته راغلی او چې راغلی نو ډېره خفه شولو ډېره مایوسه شولو او ډېر افسوس راغلی هغه ولې چې زما ولیدل زما د قوم بچي پښتو ویلل پښتو لیکل پښتو ګریمر نه ورځي زما ولیدل زما د قوم بچي پښتو استل نه پوهېږي زما د قوم بچي په سیچا پښتو ویلل شرمېږي نو زما محسوس کړل زما پښتون په پښتون ویلل شرمېږي پښتو ژبه تاسو ته وایي زه مور د ټولو پښتنو یم زه مور د ټولو پښتنو یم بچي په زما باندې شرمېږي نو څه به کړمه زما بریالو زما ننګیالو د قام که داسې روان دی لکه اوس چې روان دی نو هغه وخت لته لرې نه ښکاري چې د پښتون چې څنګه د خپله ژبه هیره کړه د دغې شناخت بي دغې شان ته د دغې نړۍ نه ختم شي مینت درته کوم زاری درته کوم چې د خپله پښتو له عزت ورکړې د دغې مقام وپېژندئ خپله مور ورته ووایئ هر هغه عمل مخنیوي وکړئ چې زموږ کلتور زموږ پښتو او دې پرمختګ مخنیوي کوي زه حلیمه زین د تاسو نه په دې شعر اجازت غواړم وایي اغیار چې د دوزخ ژبه ده اغیار چې د دوزخ ژبه ده زه به جنت ته د پښتو سره ځم کلیپینګ ورته وکړئ